جانانو ماښامو نو بس ناصحه څه وکړم جانانو ماښامو نو بس په داسې حال کې چې د څکلو اهتمام و نو بس څه ځوانې وینې تقاضا د مستۍ کړې وه او څه د ساقي جانان د مینې احترام و نو بس څه مونږ هم دلته ښارونو کې نفرت خوړلي څه هلته غرونو کې اشنا محبت عام و نو بس د دغه شعرونو خالق جناب اشنا باجوړی صاحب ته بلنه ورکومه چې راشي خپل کلامونه را سره شریک کړي. اشنا باجوړی صاحب. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم. د خبرو نه را تېرېږم او څو کم ځینه شعرونه را یادېږي هغه به ووایم چې هغه چینار قامت مرمخ جانان واواجی زاړه شعرونه دي چېرته نه رایاد شو. هغه چینار قامت مرمخ جانان واواجی په خپل ښایست یې راله جوړ کو ایمان واواجی. هغه چینار قامت مرمخ جانان واواجی په خپل ښایست یې راله جوړ کو ایمان واواجی. زه هم شکي ومه چې ته هم په ما پوهه یې خو نبیل جانه زه هم شکي ومه چې ته هم په ما پوهه یې خو نن را بدل دی په یقین کو ګمان واواجی. زه هم شکي ومه مننه زه هم شکي ومه چې ته هم په ما پوهه یې خو نن را بدل دی په یقین کو ګمان واواجی. او یو تکبیر وای د الله په نوم ته سر پرې کوي یو تکبیر وای د الله په نوم ته سر پرې کوي بل کلمه درستوري مري مسلمان واواجی. مننه یو تکبیر وای د الله په نوم ته سر پرې کوي بل کلمه درستوي مري مسلمان واواجی. او پښتونه شاباش مبارک دشه پښتو دې سر کړه پښتونه شاباش مبارک دشه پښتو دې سر کړه پټې دې وګټو د زوی په تاوان واواجی. مننه پښتونه شاباش مبارک دشه پښتو دې سر کړه پټې دې وګټو د زوی په تاوان واواجی. څه نوي شعرونه دي چې ستا د قامت په سوري ناستم تا ته وجړېدم ستا د قامت په سوري ناستم تا ته وجړېدم د زلفو شپو کې د مخ رڼا ته وجړېدم ستا د قامت په سوري ناستم تا ته وجړېدم د زلفو شپه کې د مخ رڼا ته وجړېدم په مړاو سترګو کې روڼ زل دې راله ژوند راکاوه په مړاو سترګو کې روڼ زل دې راله ژوند راکاوه ستا په سرکو شونډو خورې مسکا ته وجړېدم او ګویا نسترګې خبرلوڅ باڼه او نور دغسې ګویا نسترګې خبرلوڅ باڼه او نور دغسې نن دې بیخي یوې ادا ته وجړېدم ګویا نسترګې خبرلوڅ باڼه او نور دغسې نن دې بیخي یوې ادا ته وجړېدم ستا د څو ورځو رفاقت زما د ژوند سرمایه ستا د څو ورځو رفاقت زما د ژوند سرمایه د خپل راتلونکي د بیلتون بلا ته وجړېدم. او اخري شعر چې ستا غنم رنګ جبین داسې کیفیت له یوړم ستا غنم رنګ جبین داسې کیفیت له یوړم زه په جنت کې د آدم خطا ته وجړېدم. ډېره مننه.